يره زويمه چې دا اوس ډېر خوله موسم دی او نه یخنی دی زیات نه زیاته ګرمي دی درمیانه موسم دی او د دې خپل یونیورسيټي مطالعه خبره بداو کوم لوکیشن ډېر مزیدار درمیان کې پاتې کیږي مطلب هر سایډ ته فاصله برابر ده او تقریبا چې هر ځک څومره د لری سټوډنټ هم هغه ته سہولت دی او هر چا تخپل کور ډېر خسته ای ان شاء الله دا زم کور دې دم دې خسته کاری دې د پاره بار قسم کوشش کو او زه دې ملګر ته دې دغه په ځوانې خاص کوم یا خپل ملګری ټیم نه ځای کوي او دا خپل قیمتي وخت نه نور هم قیمتي دي نو دا به ډېر ښه ده زما ټول ملګرو په نوم باندې یو میسج